سلام زمو خبری ساعت اخر اغلاس نن دوشنبه د وګش پاره سم چې د سپتمبر له 2 منټي سره سمون لري په سر کې د مهمو خبرونو سر ټکی د سم غونډې د ژوندو د پلیکې دول لپاره د افغان حکومت چمتووالی د پارلمان ټاکنو د ترسره کېدو د نیټې د روښانه کېدو لپاره هیلي د پاکستان د پوځي استخباراتو د سازمان لخوا د طالبانو د مشرانو ګمارل کېدل د ننګرهار په پچیرګام ولسوالۍ کې د داعش لخوا د خلکو د کورونو سوځول او په سوریه کې پر داعش د هوایي عملیاتو په پایله فرانسې غور سم پر خبرونه وایان سمي ولا جلالزاي افغان حکومت باید د بروکسل غونډې وړاندې نړیوالې ټولنې ته د خپلو ورکړل شویو ژمنو د پلي کېدو لپاره جدي هڅې وکړي. د مالیې وزیر د سام په غونډه کې د نړیوالې ټولنې له ازموینې څخه په بریالي ډول د افغان حکومت د راوتو په اړه د خوښۍ په کولو وایي. د سام غونډې د ژمنو د پوره کېدو لپاره به سر له راتلونکي اونۍ کار پیل کړي. د مالیې وزیر وایي افغان حکومت د مرسته کوونکو هیوادونو له لوړ پوړو چارواکو سره په غونډه کې د راتلونکو مرستو د ترلاسه کېدو لپاره په شپږو څانګو کې په څه باندې څلوېښتو برخو کې د سمونو په راوستو ژمنه کړې ده. بلخوا د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی د افغانستان لپاره د مرسته کوونکو هیوادونو د غونډې پایلې د قناعت وړ بولي او زیاتوي چې افغان حکومت او نړیواله ټولنه باید د خپلو ژمنو د پلي کېدو لپاره جدي هڅې وکړي. له افغانستان سره د مرستندوی هیوادونو د لوړ پوړو چارواکو په ناسته کې افغان حکومت او نړیوالې ټولنې خپلې ژمنې تکرار کړې. له اداري فساد سره مبارزه په ګمرکونو کې د چارواکو، قاضیانو او لوړ پوړو حکومتي چارواکو د شتمنیو ثبتول، په دولتي تړونونو کې د روڼتیا رامنځته کول او په ملي بودیجه کې د مرستو په رڼا توګه لګول، په عدلي او قضایي نظام کې د اصلاحاتو راوستل، په بېلابېلو برخو کې د نویو قوانینو په تیره بیا د ماشومانو د حقونو د قانون برابرول، د سولې په بهیر کې ښځو ته ونډه ورکول او د ښځو له حقونو ملاتړ، په ګمرکونو کې اصلاحات او د ملي عوایدو زیاتوالی، د خصوصي برخې وده او د څنګه د ستونزو اوارول، د سوداګریزو اسانتیاو برابرول، په هیواد کې د بیخ بنسټونو د جوړولو لپاره د روښانه پروګرامونو طرحه کول، د قانونو د رایستلو لپاره د روښانه پروګرامونو برابرول، د خوراکي خوندیتوب لپاره د پروګرامونو طرحه کول او د سیمه ییزې کرنې وده د سام په غونډه کې د افغان حکومت د ژمنو بسته وه. د مالیې وزیر وایي افغان حکومت ژمنه کړې په دولتي ادارو په تېره بیا په مالیې، سوداګرۍ، مخابراتو، ترانسپورت او قانونو په وزارتونو کې د فساد مخنیوي لپاره د روان کال تر پایه یو بیړنۍ تطبیقي پروګرام عملي کړیم. قرار است کې د امیر کابینه کې روز چهارشنبه ما داریم در اونجا اولین مسوده پلان تطبیقی تعهدات را که ما با دنیا کردیم ایره به کابینه تقدیم بکنیم و کار عملی را در این ساحه شروع بکنیم. لا بل خو د مرستندوی هیوادونو د لوړ پوړو چارواکو په غونډه کې نړیواله ټولنه هم د افغان حکومت په وړاندې د یو لړ ژمنو پر عملي کولو مکلفه شوې ده. حکومت د لګښتونو په اړه حساب ورکول، له ملي بودیجې د 50% مرستو لګول، د نړیوالې ټولنې 80% مرستې د حکومت په هغو پروګرامونو کې لګول کېدل چې لومړیتوب لري، د بهرنیو ځواکونو له ټیکه لرونکو د مالیو د اخیستو لپاره د ګډو لارو چارو جوړول او په راتلونکو څو میاشتو کې حکومت د نړیوالې ټولنې د مالي مرستو له سره پیلول په دغو ژمنو کې شامل دي. برای ما تعهد کردن که در نتیجه انجام ای اقدامات حکومت وحدت ملی ظرف چند ماه آینده انشالله که در و انشالله که برای مردم افغانستان یک تجدید تعهد مالی برای سالهای آینده صورت خواهد گرفت و تا او وقت تمام اعضای محترم کابینه ما پروگرام های عملی خود را نه تنها که او را یک برآورد میکنن بلکه پلانای تطبیقی از اون ترتیب میکنن. لابل خود افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سازمان ځنګړی استازی د سام په غونډه کې دوه اړخیزو ژمنو ته په پام سره د افغان حکومت او نړیوالې ټولنې لخوا د دغو ژمنو پر عملي کېدو ټینګار کوي. This is only the beginning of a longer road.
دا د لارې پیل دی. د پاموړ پروژې چې په دغه ناسته کې پرې بحث وشو د پلي کولو لپاره یوه روښانه چوکاټ ته اړتیا ده، او د دغه چوکاټ له مخې به افغان حکومت او نړیواله ټولنه خپلې کړنې او ژمنې د بروکسل د ناستې لپاره وڅېړي او له مخې به افغان حکومت مرستې ترلاسه کړي. له بله پلوه د مدني ټولنې یو شمېر استازي د مرستندویه هیوادونو د لوړپوړو چارواکو د غونډې لا پایلو د خوښۍ په څرګندولو سره وایي په دې ناسته کې د افغان حکومت پروګرامونه د قناعت وړ وو. حکومت د افغانستان چې کوم تعهدات په لندن کې لندن کانفرنس کړي دورز باندې کار کړی ده متبقي پاتې دي، اوس فقط تقریبا کوم راپور چې دی وړاندې کړ د افغانستان حکومت جامع جهانی ته کوم راپور چې وړاندې کړ تقریبا قابل قبول و، او موږ ته هم تقریبا قابل قبول پدې ده چې مختص د فساد په وړاندې وعده کې یو څه پرمختګ کړی ده. لا بل خو د مالی وزیر وایي د حکومت او نړیوالې ټولنې د فعالیتونو د ښې څېړنې لپاره د سم غونډې د ګډو ژمنو د عملي کېدو لپاره به تر راتلونکو شپږو میاشتو پورې د مرستو د سمون په بورد کې چې په هغې کې به د افغان حکومت او نړیوالې ټولنې استازي ګډون وکړي وڅېړل شي. د ټاکنیزو سمونو ځانګړی کمیسون د ټاکنیزو سمونو لپاره د دې کمیسون د وړاندیزونو د پلي کېدو په موخه د ولسمشر د فرمان هرکلی کوي. دا کمیسون وایي ولسمشر د دې کمیسون مهم وړاندیزونه چې په ځانګړي ډول د کمیشنرانو د ټاکلو د کمیټې د جوړېدو په اړه دي د یاد کمیسون وړاندیزونه منلې دي. د ټاکنیزو سمونو ځانګړی کمیسون زیاتوي د دې فرمان له مخې د ټاکنو د خپلواک کمیسون نوي کمیشنران به د ټاکنو د ترسره کېدو نېټه هم روښانه کړي. په هیواد کې د ټاکنیز نظام د اصلاح لپاره مخ په وړاندې ګام. د ټاکنیز نظام د اصلاح د ځانګړي کمیسیون غړي وایي د دې کمیسیون مهم وړاندیزونه په تیره بیا په ټاکنیزو کمیسیونونو کې د نویو کمیشنرانو د ګمارلو لپاره د کمیټې جوړول، له ټاکنو مخکې د رایو ورکوونکو د نوملړ برابرول، او د ولایتي شوراګانو او ولسوالیو په شوراګانو کې د ښځو 25% ونډه د ولسمشر غني لخوا منل شوي دي. د ټاکنیز نظام د اصلاح د کمیسیون په وینا د دغه فرمان په عملي کېدو سره د انتخاباتو نوی مهالویش به د ټاکنو د خپلواک کمیسیون نوي کمیشنران اعلان کړي. مهمترین دستاور د کمیسیون ما که دایی فرمان تقنینی رئیس جمهور را پذیرفت سه چیز است. اول تغییر کمیشنرای کمیسیون انتخابات و کمیسیون شکایت انتخاباتی است که بر اساس این فرمان به زودی یک کمیته گزینش جدید به کار شروع میکنه و در یک پروسه آزاد، رقابتی و شفاف کمیشنرای کمیسیون مستقل انتخابات و کمیسیون شکایت انتخاباتی انتخاب میشن. د ټاکنیز نظام بدلون او د سیاسي ګوندونو د ونډې څرنګوالی، د روڼتیا کمیسیون او د ټاکنو د نوماندانو د تحصیلي کچې شرط هغه وړاندیزونه دي چې ولسمشر د ټاکنیز نظام له ځانګړي کمیسیون غوښتي باید پر دغو دریو وړاندیزونو په دقیقه توګه کار وکړي. البته پیشنهاداتی را که نپذیرفتن و اونام ای را پذیرفتن که رویش کار بیشتر صورت بگیره، ما هم پذیرفتیم که ضرورت به کار بیشتر داره و ما رویش کار میکنیم. سارون که اداره په دې اړه داسې نظر لري، اصلاحات انتخاباتی اگر به عنوان بحثه پیشنهاد شده باید سر تمامش ترکیز صورت بگیره و همگی باید مورد قبول باشه، چون ارتباط زنجیری و دایروی رو با خود دارن و هرگاه ارتباط میسکله طبیعتا که تاثیرات منفیش سر ابعاد دیگهش به وقوع میپاشه. موضوع سه مورد بسیار اساسی حیاتی هست، میتونه حداقل سایر انتخابات تغییر بده، کو سیستم رای دهی است، حوزه های انتخاباتی است و کمیته شفافیت که حداقل نهادهای انتخاباتی را پاسخگو قرار بده. لادی سره سره ولسمشر غنی په دغه فرمان کې د ټاکنیزو اصلاحاتو د ځانګړي کمیسیون د کار لومړی پړاو چې لنډمهاله اصلاحات پکې شامل دي په بشپړ توګه تایید کړی دی. په دغه فرمان کې ولسمشر د عدلي وزارت او د چارو ادارې عمومي ریاست ته حکم کړی د ټاکنیزو اصلاحاتو د ځانګړي کمیسیون د اوو وړاندیزونو د عملي کولو د قانوني زمینو د برابرولو لپاره په بیړه عمل وکړي. د طالبانو قمندان منصور دادولا چې د طالبانو له نوي مشر ملا اختر محمد منصور سره مخالفت لري وایي د طالبانو مشان د پاکستان د پوځي استخباراتو د سازمان لخوا ټاکل کیږي. ملا منصور وایي د لایسای سره همکاري وړاندیز رد کړی او دی له همدې امله په زابل ولایت کې له هغو طالبانو سره جنګیږي چې د پاکستان په غوښتنه جګړه کوي. بل خو د پاکستان لوی درستیز د افغانستان د بد حالت په اړه د اندېښنې په ښولو خبرداری ورکوي، هیڅ ځواک نشي کولی د کابل او اسلام آباد تاریخي او د وینې اړیکه زیانمنه کړي. د طالبانو ترمنځ اختلافونه او جنجالونه پراخ شوي دي.
د امارات چوکی په پاکستان کې تقسیمېږي او تاسو زولې تعقیبولم زه خو تاسو دشمن نه یم ما فقط د ایسای دشمنی کړی ده. د مولا منصور په وینا د پاکستان پوځي استخبارات د طالبانو د لوړ پوړو غړو په ټاکلو کې بنسټیز رول لري. دوی خپلې غوښتنې راته کښېښولې په هغوی کې یوه داوه چې موږ کوم شخص او یا ځای په افغانستان کې په هدف درکړي ته به یې له منځه وړې او داسې نورې ټولې غوښتنې هم د اسلام سره په ټکر کې وې او د ډېرو سهولیاتو وړاندیز یې هم راته وکړ لکه د ټول امارت دریمه برخه لوجستیکي تخنیکي او نظامي مرسته نو ما هر څه ورونو پرېښول. خو د نوموړي دغه څرګندونې له کومو غبرګونونو سره مخامخ شوي دي؟ هره خبره د مخالفت په صورت کې که د یوه طرف وي د طالبانو که د اختر محمد منصور د طرف وي او که د منصور د عبدالله د طرف وي زما په فکر باندې دا د اعتماد وړ نه ګرځي. له دې سره په یوه وخت د پاکستان د پوځ لوی درستیز هم په خپله وروستۍ وینا کې د کابل او اسلام آباد اړیکو ته اشاره کړې ده. جنرال راحیل شریف د پاکستان د دفاع د ورځې د لمانځلو په مراسمو کې د ترهګرۍ په وړاندې د خپل هیواد پر صادقانه مبارزې ټینګار کوي. افغانستان کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر ہمیں تشویش ہے. مونږ د افغانستان د ناسم وضعیت په اړه اندېښمن یو. مونږ له افغانستان سره تاریخي او د وینې تړاو لرو. هیڅ ځواک دغه تړاو نشي ماتولی. مونږ په افغانستان کې د ټکاو د راوستو لپاره جدي او په مخلصانه توګه هڅې کړي. خو د دښمن ځینې کړۍ زموږ دغو هڅو ته د زیان رسولو په لټه کې دي چې انشاءالله دوی به خپلې دغې موخې ته په رسېدو کې بریالي نشي. کوم مشکلات چې افغانستان او پاکستان په مابین کې لري یا د دوی په مابین کې څوک د دوی په وینا باندې مشکلات پیدا کوي دوی باید دغه موضوعات سره ښکاره کړي. حکومتونه باید په خپل منځ کې ښکاره وغږیږي. له ډیرو کلونو راهیسې د کابل او اسلام آباد اړیکې له هسکو ټیټو سره مخامخ دي او دا تر ډیره د هغه څه له امله دي چې په افغانستان کې له ترهګرۍ څخه د پاکستان د پوځي استخباراتو ملاتړ بلل کیږي. که څه هم په افغانستان کې د ملي یووالي حکومت له رامنځته کېدو وروسته دواړو هیوادونو هڅه کړې له ترهګرۍ سره د مبارزې په کار کې په همغږۍ سره عمل وکړي. اوس په همدې اړه د سیاسي چارو له کارپوه ښاغلي غفور احمد جاوید سره مرکه لرو چې ساسې پامور ته راګرځوم. جاوید صاحب سټوډیو ته ښه راغلاست. مننه ژوندي اوسئ. جاوید صاحب تاسې په ریپورټ کې واورېدل چې د طالبانو مشر یا قومندان منصور دادالله ویل چې دی د طالبانو له نوي مشر ملا اختر محمد منصور سره مخالفت لري. ده ویل چې یو شمېر د طالبانو مشران یا د دوی حرکات د پاکستان د پوځي استخباراتو د سازمان لخوا رهبري کېږي. مخکې له دې چې په دې موضوع راسه غواړم په ټولیز ډول ستاسې نظر واخلم. آیا تاسې اوس مهال د طالبانو بیا په ځانګړې توګه د دوی د رهبري وضعیت څه ډول ارزوئ؟ آیا د طالبانو رهبری اوس څه ډول ده؟ د سلام په وړاندې کولو سره تاسو ته درنو لیدونکو ته کله نه چې د ملا محمد عمر د مرګ خبر خپور شوی دی او دا تایید شوی دی چې ملا محمد عمر مړ شوی دی. هغه گروپ طالبان چې هغه ملا محمد عمر ته ډیر نږدې و لکه د قطر د دفتر سیاسي رئیس مثلا ملا عبدالمنان نیازی خپله د ملا محمد عمر ورور خپله منصور دادالله چې دا ملا عمر ته ډیر نږدې و دوی ملا اختر محمد منصور سره د رهبرۍ په سر باندې په دغه کې کشمکش کې وتی دي او دوی د هغه رهبری چې ده نه مني. یعنی خپله د ملا محمد عمر ورور ملا عبدالمنان نیازی څومره د وړاندې رسنیو ته وویلې چې که چیرته د علماو هغه جرګه پرېکړه وکړي او ملا اختر محمد منصور ونه مني نو ملا اختر محمد منصور باید د طالبانو ترمنځ له بلتون څخه تیر شي او له دغه مشرۍ څخه لاس واخلي. او دغه ډله طالبان چې د ملا محمد اختر محمد منصور په دې تورنۍ چې ګواکې د ملا محمد عمر په مرګ کې د لاس دی او ملا اختر محمد منصور هغه څوک دی چې له ایسای او پاکستان سره مستقیمې اړیکې لري او د دې اړیکو په اساس باندې مثلا په کوټه کې دا اوسیږي هغه ته امتیازات ورکول کېږي او هغه هلته خوندي دي. نو زه فکر کوم په وروستیو کې د دوی ډلې ترمنځ یو څه وسلوال برید هم نخته هم وشوله لکه په زابل کې همدارنګه په هرات کې ترسره شوله یا په نورو ځایونو کې یا د خپله د منصور دادالله د وروستۍ ویډیو یی کلیپ دا د دې ښکارندوی کوي چې د دوی ترمنځ یو ژور درز شتون لري. او مثلا هغه وخت چې ملا عبدالمنان نیازی کله دا خبرې کوي د طالبانو ویان زبیح الله مجاهد رسنیو ته لیکي چې اختر محمد منصور د طالبانو مشر دی او دا هغه چې دی هغه زموږ په ډله کې نه دی. یا د قطر د سیاسي دفتر د رئیس استعفا دا هغه څه دي چې ملا عمر ته هغه نږدې کومې کړی چې وي هغه په دې خوښې نه دي چې ملا اختر محمد منصور دي د دوی د ډلې مشر وټاکل شي. تاسو فکر کوئ چې په دې وروستیو کې خپله ملا محمد عمر او د پلویانو واقعا د افغانستان د سولې د خبرو
کولو لپاره یو څه چمتووالی ښودلی و او د ده مړینه هم ممکن له همدې امله وي چې دا یې خبرو ته حاضر و او نور استخباراتو یا د پاکستان استخباراتو دا موقع درته ورنه کړی یاره په مړینه باندې خو زه نشم ویلی اوس چې ځکه داسې دقیق معلومات لا تر اوسه نه دي راغلي چې دا سولې ته حاضر شوی یعنی خو د ده ټول هغه ملګري چې ده ته نږدې و که مونږ د څوارلس کلو په اوږدو کې وګورو هغه په یو شکل نه یو شکل په پاکستان کې یا ترور شوي یا مثلا برید پېښ شوی چې ښه بېلګه یې غاجان معتصم دی او بل مهمه مسله دا ده چې د سولې په خبرو کې زیاتره هغه ډله ښکېله وه کومه چې ده ته وفاداره وه هغه که د قطر په دفتر کې وه که هغه آغا جان معتصم و که آغا اکبر آغا ده یا که آغا نور طالب کرده دی یا مثلا د طالبان وقت د مهاجرین و وزیر چې په پیښور کې وویشتل شو بیا په هلیکاپټر کې انتقال شو نو له دې دا معلومیږي چې ملا عمر په وروستیو کې یا مثلا د نورو طالب مشرانو وژل یا نیول کېدل یا په زندانونو کې ساتل نو ملا برادر دا ملا محمد عمر ته ډېر نږدې و چې پاکستان په زندان کې ساتلی دی نو له دې دا معلومیږي چې هغه گروپ چې سولې ته لیواله او هغه گروپ چې د ملا عمر سره ډېرې نږدې اړیکې لرلې هغه په یو شکل نه یو شکل د سولې د سپوتاش کولو لپاره د پاکستاني کړیو د فشار لاندې و او پاکستان په هر وخت کې غوښتل چې دغه څه چې دي هغه په خپلواکه توګه ترسره نه شي یا طالبان په خپلواکه توګه مثلا سوله ونه کړي بلکې باید دا د پاکستان تر تاثیر لاندې وي او هر هغه څه چې پاکستان غواړي هماغسې دوی سولې ته کښېني. جاوید صاحب، مخکې له دې چې د ملا عمر د مرګ خبر خپور شي افغان حکومت د پاکستان په مرسته د طالبانو له مشرانو سره د سولې خبرې هم تر یو ځای رسولې وي، اما کله چې د ده مړینې اعلان سوه دا خبرې هم درېدلې. تاسې فکر نه کوئ چې واقعا په دې مسله کې پاکستان هم ښه دخیل لاس لري او تاسې اوس په دې وخت کې افغان دولت ته څه کول پکار دي ستاسې په نظر چې دوی له دې موقع څخه یا په څه ډول ګټه پورته کړي تر څو واقعا هغه طالبان چې د سولې غوښتونکي دي دوی خبرو ته چمتو کړي؟ وګورئ، دغه د افغان دولت سره چې د سولې لپاره کوم کسان ناست وو هغه هم د ملا اختر محمد منصور په امضا باندې ناست وو، هغه استازی چې ناست و. نو له دې دا معلومیږي چې پاکستان حکومت په ملا اختر محمد منصور باندې ډېر پراخ اغېز لري او ډېر ښه تاثیر لري او د سولې د خبرو ځنډېدو یو علت زه فکر کوم دا به و چې اختر محمد منصور په یو شکل نه یو شکل غوښتل چې په طالبانو کې خپل نفوذ زیات کړي او خپله مشري پرې ومني او د دې لپاره اعلان هم وکړي چې موږ جګړې ته ادامه ورکوو، موږ سوله نه منو تر څو هغه سخت دریځ طالبان په خپل مشرتوب خپل لیډرشپ باندې راټول کړي. مثلا همدا منصور دادالله د هغوی په نظامي قومندان نو د دې لپاره زه فکر کوم چې اختر محمد منصور دغه غږ چې پورته کړی د دې لپاره یې پورته کړی تر څو دغه خپل مشرتوب ثابت کړي او افغان حکومت ته ډېر ښه موقع په لاس ورغلی ده. مثلا دوی اوس په خپلو کې په اختلافاتو کې دي، دوی کولی شي په دغه برخه کې یوه برخه د سولې طرف ته راولي بله برخه پرې کمزوري کړي او همدغې نه اوس وګوري طالبانو یا وسله والو مخالفینو د افغان نظام نولی د ګډوډۍ نه ولې ښه استفاده کوله ځکه دلته به دوی په داخلي کشمکشونو کې شول. مثلا دوی به په چوکیو ونښتل، دوی به په نورو سیاسي ګټو ونښتل، هغوی به د دوی په مقابل کې عملیات پراخ کړه، عملیات به یې وکړه. نو اوس همدغسې موقع دوی ته هم ورغلي، خو بدبختانه زه په افغان د اوسني حکومت کې دا ظرفیت نه ګورم چې له دې نه سمه استفاده او تاسو فکر نه کوئ که افغان حکومت واقعا له کومو چانسونو یا موقعو څخه چې اوس رامنځته شوي سمه ګټه پورته نه کړي ممکن دا چانسونه څه وخت وروسته نه وي؟ بلکل واقعت دی، ځکه په یو شکل نه یو شکل شاید دوی بیرته سره متحد شي یا د پاکستان د استخباراتي کړیو په فشار باندې یا مثلا داسې شي چې دا یو اړخ بیخي ووهي. مثلا تاسو مخکې د کله به چې د جهاد په وخت کې د پاکستان د استخباراتو نه کوم ګوند نه دغه کولو سرکشي کوله هغوی ته به یې وسلې او مهمات نه ورکول، امکانات به یې نه ورکول. لکه نن چې خپله منصور دادالله وایي چې ما ته درېمه برخه امکانات د طالبانو د تحریک منلي وو، نو کله چې ته امکانات نه لرې طبیعي خبره ده چې ته به بیا جنګ ته ادامه نه شي ورکولی او هغه بله ډله په دې غالبه کېږي او هغه بله ډله به بیا مخته راځي او زه فکر کوم چې دا اوس ښه فرصت دی، ښه موقع ده. صاحب، د وروستۍ پوښتنې په توګه که یو څه تاسې په دې فرصتونو باندې وغږېږئ او افغان حکومت ته څه کول پکار دي، ژر تر ژره دوی باید کوم کارونه وکړي چې واقعا لومړی افغان حکومت ته دا پکار دي چې همغږي رامنځته کړي په خپله په نظام کې او دا همغږي په دې شکل وي چې دا که هغه سیاسیون دي، که هغه د دوی رهبران دي، که هغه مثلا اجرایي رئیس دی، که هغه رئیس جمهور دی، که هغه امنیت شورا ده، که هغه کورنیو چارو وزارت دی، د دوی ترمنځ باید داسې همغږي وي چې که د سولې په اړه خبرې کوي که تماسونه نیسي دا باید د یو ادرس نه وي او دا باید مشخص وي او په دغه ادرس کې دوی باید یو قوي دریځ ولري. د دې ترڅنګ باید دوی خپل
عملیاتو ته ادامه ورکړي، د دې تر څنګ له نړیوالو سره اړیکې پخېږي او مستقیم له دغه خلکو سره چې ناراضه دي له دوی سره اړیکه ټینګه کړي، ځکه هغوی اوس په دې پوهېدلی دي چې مثلا پاکستان استخبارات نو اوس ښه موقع ده چې افغان حکومت ورته ووایي چې پاکستان تاسو زموږ په وړاندې جنګوئ، جنګولی راځي له موږ سره یو ځای شئ او هغه چا په وړاندې باید موږ مبارزه وکړو چې څوک چې د پردیو استخباراتو په لمسه باندې دلته کار کوي یا د هغوی لپاره کار کوي، نو دا ډېره ښه موقع ده. خو زه دا ظرفیت په دې نه ګورم، تاسې وګورئ چې نن نړیوالو ځواکونو په هلمند کې بمباري وکړه، زموږ د نشه توکو پر ضد د مبارزې پولیسانو شهیدان کړي، یعنی دا د نه همغږۍ شتون دی. نو په دې صورت کې زه فکر نه کوم چې موږ د یو مثبته لاسته راوړنه ولرو او موږ په دې وتوانېږو تر څو وکولای شو چې له دغې درد څخه ښه استفاده وکړو. مخکې هم دغسې چانسونه موږ ته په لاس راغلي دي، خو د هغه ظرفیت نشتون د دې لامل شوی دی. مثلا تاسې وګورئ زموږ د سولې په شورا تر 300 میلیونه ډالرو پورې لګښت شوی دی، خو ولې نتیجه یې څه ده؟ صفر. نو زه فکر کوم چې تر څو ظرفیت رامنځته نه شي، اوس ښه وخت دی په پاکستان هم فشار راوړل کېږي، مثلا د چین لخوا چین اوس فشار هم راوړی دی، مثلا امریکا هم اوس په دې قانع شوې ده چې پاکستان منظمه مداخله کوي، نور نړیوال هم په دې قانع شوي دي. نو زه فکر کوم ښه فرصت دی، خو خبره دا ده چې استفاده وشي. د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی غفور احمد جاوید له تاسو څخه لیدنه کوم. تلو نیوز ته داسې تصویرونه رسېدلي چې ښایي داعش ډله د ننګرهار ولایت په پچیراګام ولسوالۍ کې د خلکو کورونه سوځوي. په دې تصویرونو کې لیدل کېږي چې د سیمې اوسیدونکي خپل کورونه پرېږدي او د ژوندي پاتې کېدو لپاره له سختو لارو تیریږي. دیني عالمان د ملکي کسانو د کورونو سوځول غندي او دغه کار د اسلام خلاف بولي. بلخوا د ولسي جرګې لومړی مرستیال خبرداری ورکوي که چیرې حکومت او امنیتي ادارې تر یوې میاشتې پورې په دې اړه جدي پرېکړه ونه کړي، نو دی به خپله د قومي مشرانو په مرسته د ترهګرو پر وړاندې جګړه پیل کړي. دلته د ملکي کسانو د راحت ساه اخیستو فرصت له ملکي کسانو اخیستل شوی دی. داعش ډلې د خلکو کورونو ته اور ورته کړ او د خلکو آرامي واخیستله. دا د ننګرهار ولایت د پچیراګام ولسوالۍ د جودرې کلی دی. هرې خوا ته ویره خپره شوې ده او له دې سیمې څخه هر څوک د تېښتې په درشل کې دي. ښایي ښه بخت لري چې د داعش له منګلو تښتېدلی او د ژوندي پاتې کېدو لپاره مجبور چې له خطرناکو لارو تیر شي. داسې یو سفر ته ځي چې برخلیک یې روښانه نه دی. نن داسې حالت راغلی چې نه زموږ سپینګیری محفوظ ده، نه زموږ عالم محفوظ ده، نه زموږ سیاستدان محفوظ ده، نه ماشوم، نه سیاسره. دا ټولې بې عزتۍ د دغه داخلي جنګونو او داخلي برخوردونو په نتیجه کې دا نه جهاد ده او نه موږ دې ته جهاد ویلی شو، دا بلکې فساد ده. د متین کلا په کلي کې د داعش ډلې لومړنی برید له همدې ځای نه پلانېده. وروسته بیا جګړې د پچیراګام ډیرو برخو ته ورسېدې او د ډیرو کسانو ژوند یې نارامه کړ. د هغو کسانو ژوند چې د وحشت له زغملو بله لاره نه لري. هغې خلکو سره بندیان دي، موږ د دې اواز ورباندې کوو چې هغه خلک راخوشي کړي. بېګناه خلک دي، باید بېګناه خلک قتل نه کړي او طرفان ته ووایو چې د دې جنګ نه لاس واخلي. په ظاهره د هرې ورځې په تېرېدو سره د ننګرهار ولایت ډېرې برخې د داعش له خطر سره مخامخ او اندېښنې هم زیاتېږي. موږ به تر د اختر 15مې نېټې پورې دولت لخوا د جدي تدبیرونو نیولو تمه لرو او که دولت ونه توانېدو چې ټاکل شوي نېټې پورې د قناعت وړ اقدام وکړي، نو خلک به په خپله او له خپلو امکاناتو سره دښمن مقابلې لپاره ډګر ته راوځي. او زه حاجي ظاهر قدیر نن د خپلو خلکو سره یم او د همدې ځینه ورته اعلان کوم، داعش سره د همدې ځینه اعلان جنګ ورسره کوم. څو میاشتې مخکې په افغانستان کې د داعش ډلې د شتون احتمال و، خو اوس د دغې ډلې ډېرې نښې لیدل کېږي چې دغه مسله باید جدي ونیول شي او حکومت هم باید د دغې ډلې د له منځه وړلو لپاره جدي پروګرامونه تر لاس لاندې ونیسي. له همدې خبر سره په مرکز مو خبرونه پای ته ورسېدل، خو خبرونو ته په تلو نیوز کې دوام ورکوو. ملي دفاع وزارت وایي د دولت مخالف وسلوال د نامنیو او بې نظمیو د رامنځته کېدو لپاره خپلې وروستۍ هڅې کوي. د دې وزارت ویاند وایي طالبانو سږکال هڅه وکړه چې پر 8 ولایتونو او 6 ولسوالیو ولکه ټینګه کړي. اوس د خپل جګړه ییز پړاو وروستي
برخی ته رسیدلی دی. طالبان اوسمهال د هیواد په شپاړسو ولایتونو کې د امنیتي ځواکونو پر وړاندې جنګیږي. بلخوا په هلمند ولایت کې د بهرنیو ځواکونو په وروستي برید کې د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې یوولس پولیس ووژل شول. دمګړی د هیواد په شپاړسو ولایتونو کې افغان امنیتي ځواکونه په څه باندې دیرشو پوځي عملیاتو او د وسلوالو مخالفینو په لمنځه وړلو بوختي. ملي دفاع وزارت په کنر، فاریاب، کندز، لوګر، فرا، بغلان، سرپل او په هلمند ولایتونو کې د طالبانو وروستي بریدونه د هغوی د جګړو وروستی توان بولي. مخالفینم د موسم له پلوه هغه هغه شپې ورځې دي چې دوی هغه خپل ټول زور وهي. د دوی زور ختم شوی دی، اخرې شپې ورځې دي. دوی چې څومره توان لري د په هماغه اندازه باندې دوی غواړي په هیواد کې ګډوډي وچی. له دې سره د ملي پوځ مشر چې هلمند ولایت ته د امنیتي ستونزو د رسیدګۍ لپاره تللی، په دغه ولایت کې د امنیت د ټینګښت لپاره د امنیتي ځواکونو له چمتووالي ډاډ ورکوي. درد هلمند، درد موساقله و درد نوزاد، درد سنگین، درد کجکی، درد واشیر، درد خانشین، درد لشکرگاه تنها درد شما نیست، بلکه درد افغانستان است. پدې ترڅ کې په یو بل پیښه کې د هلمند ولایت په ګرمسیر ولسوالۍ کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي برید کې د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې یوول سرتیری ووژل شول او څلور نور هم ټپیان شول. آنچه را که ما برداشت داریم، قبلا اینا یک پلانگذاری روی یک عملیات در او ساحه کرده بودند، اما متاسفانه زمان عملیات و مکان عملیات و موضوعاتی که تغییر میکنند در این عملیات با سایر بخش ها شریک نمیشه. در نتیجه به اثر یک سوی تفاهم یک عملیات هوایی در اوج صورت میگیره. نن سهار د کنر ولایت په ناری ولسوالۍ کې طالبانو یو ځل بیا د امنیتي ځواکونو پر پوستو ډله ییز بریدونه وکړل او د څو ساعته جګړو په پایله کې د ملي پوځ څلور سرتیري ووژل شول او څو نور هم ټپیان شول. ملي شورا د وړي تر رخصتۍ وروسته نن خپل کار پیل کړ. د نن ورځې په غونډه کې د ولسي جرګې ډېر شمېر غړو په هیواد کې د امنیتي حالات په خرابوالي په اړه اندېښنه وښوده او په دې اړه یې د دولت د جدي پاملرنې غوښتنه وکړه. بلخوا په ولسي جرګه کې د ختیځو ولایتونو یو شمېر استازو وویل چې په نویو تذکرو کې باید د افغان کلمه ورزیاته شي. د ولسی جرګې غړو د اوړي له رخصتۍ وروسته د دوشنبې په ورځ د خپل پنځم کال شپاړسمه دوره پیل کړه. په لومړۍ ورځ د ولسی جرګې غړو په هیواد کې وروستیو ناامنیو ته د حکومت د جدي پاملرنې غوښتنه وکړه. د ولسی جرګې رئیس د خلکو قانوني غوښتنو ته د پاملرنې په اړه ډاډ ورکوي. کلای عزیز، ما و شما که در میان مردم قرار داریم به دردها و رنجهای آنها بیشتر و بهتر آشنا می باشیم، به حیث نمایندگان برگزیده آنها مسئولیت ما بیشتر از دیگران است. پس وظیفه مشترک همه ما است تا در صحبتها، ابراز نظرها و پیشنهاداتمان دردهای مشترک ملت رنج دیده خود را انعکاس بدهیم و مصالح اولیای کشور را در نظر داشته باشیم. با این درک ما می توانیم برای نجات مردم و کشور خود طرح‌ها و برنامه‌های سازنده را به جانب حکومت ارائه نماییم. لابل خود هیواد ختیځ ولایتونو یو شمېر استازي په دغو ولایتونو کې د لارو خرابوالی جدي ستونزه ګڼي او له حکومت څخه غواړي په دې اړه جدي پاملرنه وکړي. د کونړ نام نه تاسو پیږی چې زمنګ تقریبا درې دایو میاش کیږي چې زمنګ څلور ولسوالۍ دوه د کونړ او دوه درې پکې د نورستان ولسوالۍ مطلقا لاره بنده ده. خلک د خوراکي مواد او د څښاک مواد او د هر څه د ستونزو سره مخ دي. مریض نه انتقالیږي، زخمی نه انتقالیږي او ستونزې او مشکلات په کونړ کې دومره ډېر دي. خود هرات ولایت استازي هم له حکومت څخه یو لړ غوښتنې لري. آیا جوابگوی این ملت کی خواهد بود؟ آیا امروز شما نشنیدین در رسانه که نامزد یک سرباز شما را مخالفین حکومت به کسی به طالب دیگه به نکاح در آورد؟ واقعا این جای شرم است به چنین حکومتی که از سرباز خود، از افسر خود، از مامور خود دفاع کرده نتواند و در قبال از این هیچ کار نکرد و هیچ اعلامیه نداد و هیچ کسی در قبال از این گپ آیسته آیسته رواج پیدا میکنه، بالاخره سرعتش به جاهای بلندتر خواهد کشید. لادو سرګندونو وروسته د ولسی جرګې می غونډه سیری اعلان شو او د جرګې غړو د امنیتی پروګرامونو په اړه خپل کار پیل کړ.
د ملي پوز د یو سرتیری مور چې زوی په هلمند ولایت کې له طالبانو سره په جګړه کې وژل شوی وی د زوی تر وژل کېدو وروسته بد حالت لري. دا میرمن وی مشر زوی لس میاشتې وړاندې د هلمند ولایت په سنګین ولسوالۍ کې له طالبانو سره په جګړه کې ووژل شو. دغه میرمن چې په پلخمري ښار کې ژوند کوي وایي څلور ماشومان یې اوس مهال په دهنۍ غوري ولسوالۍ کې د طالبانو په کلابندۍ کې دي او د دې ولسوالۍ د لارې د تړل کېدو له امله نشي کولی خپلو ماشومانو ته ورشي. دغه مورچه تر اوسه د خپل مشر زوی د یوژل کېدو له امله اوښې تویولې. اوس یې څلور ماشومان د طالبانو په کلابندۍ کې دي. هغه له غمونو ډکه کیسه لري. وایي لس میاشتې مخکې خپل مشر زوی چې د ملي اردو سرتیری و د هلمند په سنګین ولسوالۍ کې ووژل سو او اوس د اړتیاو برابرونکی نه لري. هغه وایي په خپله په پلخمري ښار کې ده او څلور ماشومان یې په دانغوري ولسوالۍ کې د طالبانو په کلابندۍ کې دي. نوموړي زیاتوي د دغې ولسوالۍ د لارې د تړل کېدو له امله نسي کولی خپلو ماشومانو ته ورسي. دولت خواهش دارم که دما کمک شا. ما صغیر دارم مشت کایم دا داشت من دا جنگ یک بچه مش هیچ چیز یک بچه دیگه من کو نا نوش کایت کدم که زخمی ها. اما هم تاول زخمای هم زم جور نشت یک شش ماه پیش بود. دیگه ما کمک میخواییم دیگه هیچی نمیخواییم. نوموړی د عدالت غوښتنه کوي او د بغلان له سیمه ییزو چارواکو غواړي داسې لاره ولټوي چې هغه خپلو ماشومانو ته ورسیږي او همداراز له ملي دفاع وزارت څخه غواړي د دغې میرمنې د زوی معاش چې له کلونو راهیسې د خلکو په خدمت کې و ورکړي. روزګار زندګي تاکم بچې مسکر بودم و یک ذره دم مې وردم خوردم ولې و بچې مم شهید شده استم دیگه اونتو در به در استم دیگه اتور اونتو میشم دیگه تا خدا بچه له بلخوا د بلخ د میرمنو چارو ریاست د میرمنو په وړاندې د تاوتریخوالي د زیاتوالي په اړه اندېښنه څرګندوي او وایي په ناامنیو کې تر ډېره بریده ښځې قرباني کیږي. افزایش نامنی ها در مجموع افغانستان و بیشترین در ولایت بغلان که از اثر امی نامنی ها است که خانواده ها آواره و نالان سرگردان هستند و زنان حتی در این اخیرا ما دیدیم که زنایی که قربانی شدند، زنایی که مورد خشونت قرار گرفتند، اینا در ساحاتی بودند که ناامن بوده. له دوه میاشتو راهیسې د دهنغوري ولسوالۍ لاره د افغان ځواکونو پر مخ تړل سوې او اوس طالبانو دغه لار د ولسي وګړو لپاره هم تړلې چې ځایي اوسیدونکي له پراخو ستونزو سره مخامخ سوي دي. د هرات ولایت په انجیل ولسوالۍ کې د نجونو په یوه ښوونځي کې څه باندې دېرش زده کوونکي او ښوونکي مسموم شول. د هرات د حوزوي روغتون ویاند د دې زده کوونکو او ښوونکو روغتیایي حالت ښه ګڼي او له امنیتي ادارو غواړي چې د دې ډول پیښو عاملین تر پیژندنې وروسته ونیسي. دغه پیښه د هرات ولایت په ختیځ د انجیل ولسوالۍ په نوین کلي کې په یوه ښوونځي کې وشوه. هغه زده کوونکي او ښوونکي چې په دغه پیښه کې مسموم شوي وایي چې د هغو ګازو د تنفس له امله بېوښه شول چې د ښوونځي په فضا کې خپره شوې وه. د دغې پیښې د مسموم شوو کسانو شمیر دیرشو تنو ته رسیږي چې ډیری یې زده کوونکي دي. د هرات د حوزوي روغتون ویان وایي چې تر اوسه پورې د دغه ګازو نوعیت نه دی پیژندل شوی. کسایی که در جوار این مکتب بوده باش داشتن استاف ایش مکتب و همچنان دانش آموزایی که در مکتب مصروف فراگیری درس بودن متاسفانه در اثر استنشاق یک نوع گازی که در او سایه منتشر شده بوده دچار مسمومیت به درجات مختلفه شدن که بالا وقت توسط تیم های سیهی ما به شفاخانه حوزه ویلات انتقال داده شدن. په همدې حال کې د هرات د امنیه قمندانۍ ویاند وایي چې امنیتي ځواکونو د بېوښه کوونکو توکو آثار ترلاسه کړي او د دغې پیښې د عاملینو د نیولو لپاره یې جدي هڅې پیل کړي دي. ریاست مبارزه با جرایم جنایي تونسته یک نوع مواد در پیدا بکنه که اور به کرمینال تخنیک و بخش بایلستیک دادن که تا اور آمادگی بگیره و تشخیص بده ولی تا فعلا کسی گرفتار نشده. گزارش های مختلف رسیده و مردم محل چیزهایی میگن ولی این باید پلیس و بخش تکنیک پلیس اینا تایید بکنن در حال بررسی هستند. دا په هرات ولایت کې د تیری یوې اونۍ په ترڅ کې د مسمومولو دویمه پیښه ده چې رامنځته کیږي. دغه پیښې د دې لامل شوي چې د یاد ولایت د اوسیدونکو د جدي اندېښنو لامل شي. سره له دې چې په دغه ولایت کې په څو پیښو کې سلګونه زده کوونکي مسموم شوي خو تر اوسه پورې امنیتي ځواکونو د دغو پیښو د عاملینو د پیژندلو لپاره هیڅ یوه نښه هم نه ده ترلاسه کړې.
د شهید احمد شاه مسعود بنسټ رئیس غواړي چې د احمد شاه مسعود وژل کېدو دوسیه پرانیزي. احمد ولی مسعود وایي د ملي یووالي حکومت باید د احمد شاه مسعود وژل کېدو د څرنګوالي د روښانه کېدو لپاره یو کمیسون وټاکي. ولی مسعود وایي که حکومت په دې اړه څېړنې وکړي په هیواد کې باید د ځنځیري وژنو مخه ونیول شي. نوموړي همدارنګه د احمد شاه مسعود د وژل کېدو د کلیزې په رارسېدو سره د هغه له پلویانو وغوښتل چې خپل آرامي وساتي. شهید احمد شاه مسعود بنسټ رئیس د ملي اتلانو له پلویانو څخه غواړي د نوموړي د تلین په مراسمو کې له بې ځایه ګرځېدو څخه ډډه وکړي. د احمد شاه مسعود له ترور څخه 14 کاله تیریږي، خو تر اوسه هم د هغه د وژلو دوسیه نه ده څیړل سوې. د احمد شاه مسعود د بنسټ رئیس په تېر حکومت سخته نیوکه کوي او وایي پخواني حکومت د مسعود د وژلو د دوسیې د څیړلو په کار کې چوپتیا غوره کړې وه. نظم و دسپلین به می روز و به می هفته مراعات کنند و طوری که اخلاق و سجایای مسئول شهید ایجاب میکنه که باعث آزار و اذیت مردم نشن، بله تجلیل بکنین، بله احساس خود تبارز بتین، بله حق دارین، اما خدای نخواسته طوری نشه که باعث آزار و اذیت مردم شوند. د مسعود بنسټ رئیس په هیواد کې د ځنځیري وژنو د دوام لامل د احمد شاه مسعود د ترور د دوسیه نه څیړل ګڼي او وایي د ملي یووالي حکومت باید د احمد شاه مسعود د وژلو دوسیه تعقیب کړي. در نخی مسئله دنبال کنین مطمئنن میتونین که از قطعه زنجیره جلوگیری کنین، اما متاسفانه دولت افغانستان در این قسمت هیچ پاسخ نداد و به اون نسبت بود که این قطعه زنجیره ادامه یافت و تا امروز ادامه دارد. احمد شاه مسعود 14 کاله مخکې د تخار په خواجه بهاءالدین ولسوالۍ کې په لومړي ځانمرګي برید کې د 2 تنه عربو لخوا ووژل سو. ترهګرو دولت له ننګونو سره مخ کړی دی. د بدخشان د ولایتي شورا یو شمېر غړي د احمد شاه مسعود د وژل کېدو د 14مې کلیزې په مناسبت په جوړه شوې غونډه کې وویل د دولت مخالف وسلوال هڅه کوي چې په بېلابېلو پلمو مجاهدین ووژني. بلخوا په بدخشان کې د شنه بهیر پلویانو له طالبانو سره خبرې اترې د هواري لار نه بولي او وایي ترهګر باید له منځه ولاړ شي. په هیواد کې د شهید د اونۍ او د ملي اتل احمد شاه مسعود د 14 تلین له امله په بدخشان ولایت کې یو لړ مراسم ترسره شول. د دغې غونډې ګډون کوونکي وایي چې له طالب مشرانو سره د سولې خبرې د وخت له ضایع کولو پرته بله پایله نه لري. دوی له دولت څخه غواړي باید د ترهګرو ځواب په جګړې سره ورکړي. ها سال دیگر ما ادامه بتیم و نمیپذیرن و سرنوشت افغانستان بدتر و بدتر و بدتر شده میرون، چرا که صفوف مخالفین مسلح دولت هر روز تقویه میشه. جوانان به نحوی تحریک داده در صفوف مخالفین پیوسته را هستند و اوها میخواهند که یعنی در هر ولایت افغانستان بین ببینی که آیا مخالف مسلح در داخل مناطقش با سلاح های مجهز با وسایل امکانات مجهز نمیگرده سال ناممکن است مردم بیان اقدام بکنند. جز اقدام مردمی و خیزش مردمی دیگر راه حلی برش نیست. خو د بدخشان د سولې د عالی شورا غړي په افغانستان په تیره بیا بدخشان کې د سولې د ټینګښت لارې داسې پلګوته کوي. از ما تا عد توانی که داریم از راه صلح پیش بریم، بعد از امکان که تیر شد مجبور هستیم که بعد دست به مبارزه و انقلاب بزنیم. په بدخشان ولایت کې د شهید له اونۍ څخه په داسې حال کې یادونه کیږي چې هر کال د احمد شاه مسعود او د سولې د عالی شورا د پخواني مشر برهان الدین ربانی د تلین له امله په ټول هیواد کې په جلا جلا غونډو کې یادونه کیږي. او د بلخ سرپرست عطا محمد نور وایي ترهګر هڅه کوي چې بلخ ولایت نام نه کړي. نور د دغه ولایت په زارې ولسوالۍ کې د 14,000 مسافرو د وژل کېدو په غبرګون کې وویل ترهګر غواړي د ژبې او قوم په نومونو اختلافونه رامنځته کړي. نوموړی ترهګرو ته خبرداری ورکوي چې دوی به د افغان امنیتي ځواکونو له غاښ ماتوونکي ځواب سره مخ شي. عطا محمد نور د وژل شویو کسانو کورنیو ته ډاډ ورکړ چې قاتلین به ډېر ژر ونیول شي او د قانون منګولو ته به وسپارل شي. د هغو کسانو کورنۍ او خپلوان چې د بلخ ولایت په زارا ولسوالۍ کې د ترهګرو لخوا وژل سوي د عدالت غوښتنه کوي. دوی د بلخ له سرپرست والي عطا محمد نور سره په کتنه کې غواړي د دغو کسانو قاتلین ژر تر ژره ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. عاملین قضایا از ارتباط به هر گروه یا تشکل مخالف حکومت داره یا احیانا بعضی مسائل دیگری که صحبت میشه اونا هست. اینمی قضیه را به اثبات برسانید که شما واقعا قاتلین اینمی شهدای مظلوم را دستگیر میکنین، دستگیر کردین، ما ببینیم عملا در پنجه قانون تسلیم میکنین بدون از اینکه کمکه باشه بررسی شود کی گناه داره کی نداره.
له بلخوا د بلخ ولایت سرپرست د دغه کسانو وژل د خطر څنګ بولي او زیاتوي ترهګر د دغه ولایت د نام نه کولو په لټه کې دي. نوموړی ترهګرو ته ګواښ کوي چې د بلخ ولایت امنیتي ځواکونه به اجازه ورنه کړي چې دا ولایت نام نه کړي. دشمن کاری را راه میندازه که یک جنگ فرقه ای و مذهبی و قومی و یک ناامنی در میدان در جامعه راه بندازه و از جانب دیگه هم کسای دیگه بخواهی که از این وضعیت منابع برای بهره‌برداری سیاسی خود بهره بگیرن، یا هم خطرناکتر از او است که دشمن به صورت چهار تا دشمن میخواد در میدان کار رو میکنه. اگر خود ما بخزیم زمینه رو مسئله بسازیم به او خطرناکتر از این است که چهار تا دشمنی کار میکنه. د بلخ سرپرست والی وایي د هېواد دښمنان د مذهبي او ژبنیو اختلافونو د رامنځته کولو په لټه کې دي. له دې امله له خلکو څخه غواړي چې له ځیرکتیا څخه کار واخلي او د دغو دسیسو ښکار نه سي. حتی محمد نور د دیالس وژل شویو کسانو له کورنۍ سره ژمنه کوي چې د بلخ ولایت امنیتي ځواکونه به د دغې پیښې د قاتلونو د موندلو لپاره هېڅ راز هڅې ونه سپموي. دا و کورنۍ خبرونه. تر لږ ځنډ وروسته به بهرني خبرونه وړاندې شي. بیا هم خراغ لاسو سم پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته. فرانسه په سوریه کې پر داعش جنګیالیو د هوایي بریدونو په کولو غور کوي. د فرانسې ولسمشر وایي فرانسوي ځواکونه به له داعش سره د مبارزې لپاره سوریې ته ولاړ نه شي، خو په سوریه کې به له داعش سره د فرانسې د جنګي الوتکو څارونکی ماموریت پیل کړي. بلخوا د ملګرو ملتونو سرمنشي په سوریه کې د تاوتریخوالو د پای ته رسېدو په کار کې د دې سازمان پر امنیت شورا نیوکه کوي. په سوریه کې دای جنګلیو د فعالیتونو دوام بلاخره فرانسه دې تاړه کړه چې پر دوو جنګلیو د هوایي بریدونو ترسره کول وڅېړي. د فرانسې ولسمشر چې د اکشن بی پر ورځ په پاریس کې خبرې کولې ویل چې فرانسوي سرتیري به له داعش سره د مبارزې لپاره سوریې او عراق ته ونلیږل شي. فرانسوا اولان زیاتوي چې یوازې د دغه هیواد دفاع وزارت امر کړی دی چې په سوریه کې پر دای جنګلیو د هوایي بریدونو ترسره کول وڅېړي. پریکړه مې کړې ده چې په سوریه کې د فرانسې د څارونکو الوتکو الوتنې له نړیوال ائتلاف سره په همغږۍ پیل شي، او د هغو معلوماتو له مخې به چې موږ راټول کړي دي پر داعش هوایي بریدونو ته چمتو شو. فرانسه لومړنی هیواد دی چې د داعش پر ضد له نړیوال ائتلاف سره یو ځای شو، خو په سوریه کې یې پر داعش جنګیالیو له هوایي بریدونو ډډه وکړه، ځکه د فرانسې حکومت پر دې باور دی چې که هوایي بریدونه پیل کړي نو دا کار به د بشر الاسد د حکومت په ګټه وي. د ملګرو ملتونو سرمنشي بان کی مون د سوریې د جګړو په پای ته رسولو کې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا پاتې راتلل مني، او له روسیا او چین نه غواړي څو له خپلو ګټو ور اخوا فکر وکړي، او د ملګرو ملتونو د امنیت شورا نور غړي پرېږدي چې د سوریې تاوتریخوالو ته حل لاره پیدا کړي. د کشمیر په سرحدي سیمه کې د هندي او پاکستاني ځواکونو ترمنځ په نښته کې یو تن ووژل شو او څوارلس نور ټپیان شول. د پاکستان سرحدي ځواکونه ادعا کوي چې هندي ځواکونو پر دوی ډزې وکړې، خو د هند یو دفاعي پوځي وایي چې لومړی پاکستاني پوځیانو پر دوی ډزې وکړې. له دې وړاندې د پاکستان لوی درسیز ویلي و هېواد د هند د هر ډول جګړې پر وړاندې مقابلې ته چمتو دی. قطر د حوثي اورپکو د ماتې لپاره په یمن کې خپل شاوخوا زر سرتیري ځای پر ځای کړل. د راپورونو له مخې پر دې سرتیرو سربیر از غروال او اپاچي چورلکې هم د یمن معارب ښار ته لیږدول شوي دي. وروسته له هغې چې د حوثي اورپکو په برید کې د عربي ائتلاف شپېته سرتیري ووژل شول، د حوثي اورپکو د له منځه وړلو لپاره هڅې ډېرې شوي دي. او اتریش به د هېواد ته د کډوالو د راتګ د مخنیوي لپاره محدودیتونه ولګوي. د اتریش لومړی وزیر وایي د دې هېواد په پولو کې به بیړنی حالت وغځول شي. بلخوا د جرمني مونیخ ښار ته د 4000 کډوالو تر رسېدو وروسته د دې ښار چارواکو د جرمني له فدرال حکومته غوښتي دي چې له دوی سره د یادو کډوالو د ستونزو د هواري لپاره مرسته وکړي. دا هم څو اقتصادي خبرونه. د سوداګرۍ او صنایعو خونی خبرداری ورکوي که حکومت د ورېښمو د لارې امنیت ټینګ نشي کړای، افغانستان به ستره اقتصادي ضربه وویني. د دې خونو چارواکي وایي د هېواد په شمالي ولایتونو کې د ناامنیو د پراخېدو یو علت دا دی چې د افغانستان ګاونډي هېوادونه نه غواړي د افغانستان اقتصاد وده وکړي، خو حکومت باید دې مسلې ته جدي پاملرنه وکړي. د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي یوازې د ورېښمو لار کولی شي افغانستان له اروپایي هېوادونو سره ونښلوي، او حکومت باید له دې موقع څخه سمه ګټه پورته کړي.
د سوداګری او صنایع خونی چارواکي وایي د افغانستان ځنګړي موقعیت په پام سره دغه یوه د آسیایي هیوادونو او د اقتصادي همکاریو د سازمانونو ترمنځ د پله رول لرلی شي، خو ناامني د افغانستان لپاره تر ټولو لویه ستونزه ده. د سوداګری او صنایع خونی چارواکي د وریښمو د لار اهمیت په پام سره وایي د وریښمو لار یوه له ترانزیټي لارو ده چې د پروژې د کار په پیلېدو او بیا رغونې سره به د هیواد د وارداتو په لګښت کې 80% کموالی رامنځته شي او دغه راز به د هیواد صادرات هم زیات کړی شي. دغه چارواکي زیاتوي چې د هیواد شمالي ولایتونو کې د نامنې او زور اخیستل د وریښمو د لارې په پروژه کې د شاملو هیوادونو د زړه تورېدو لامل شوی دی او حکومت باید د وریښمو د لارې امنیت ټینګ کړي، کنه نو تر ټولو زیات زیان به افغانستان ته ورسیږي. مګر یک تعداد ایجنسی های منطقوي بالاخره د شمال جنگ پیدا کردن، بدخشان با ناامن ساختن و وضعیت خراب ساختن و بالاخره چین ترساندن. چین تقریبا علی 80% از امی صرف نظر کردن. امو حوزه پامیرات که او طرف چین هستن تقریبا 90 چند کیلومتر که ما امرایشان سرحد داریم، 70 کیلومتر او را ساحه نظامی ساخته و او را بلاک کرده از لحاظ نظامی که حتی مردم منطقه چین در او جرفت و آمد کرده نمیتونه بدون از یک کارت و یک علائم مخصوص. به می خاطر که در اینجا تهدید داعش آمدن، در اینجا تهدید طالب آمدن، در اینجا تهدید تروریسم آمدن. د اقتصادي چارو کارپان پر دې باور دی چې د وریښمو لارې یوازنۍ لار ده چې د هغې په مټ د افغانستان سوداګریز توکي اروپایي هیوادونو ته رسیږي، خو د امنیت په ټینګښت کې به د حکومت بې پامي د دې لامل شي چې تر ټولو زیات اقتصادي زیان افغانستان ته ورسیږي. د دوی په اند دغه زیان به د افغانستان لپاره نه جبر کېدونکی وي. دغه کارپان ټینګار کوي چې افغانستان تر اوسه پورې د وریښمو د لارې د ګټې اخیستنې وړتیا نه لري، ځکه تر اوسه پورې د ترانسپورټ سټنډرډ سیستم نشته دی. باید امنیت ای را تامین شود. اگر ایران امنیت نداشته باشه، صرف افغانستان بزرگترین چالش بر ایران بوده میتونه و میتونه ایران را مسدود بسازم. از طرف دیگه زیربنای اساسی بر از ایران خیلی زیاد مهم است. هم باید قوانین و قواعد ترانزیت بین المللی به صورت درست ایجاد شوه، هم مالیگیری به صورت درست ایجاد شوه، هم نظام ها و سیستم های ترانسپورتی ما به صورت دقیق باشه، استاندارد ها در نظر گرفته شوه. د وریښمو لار د افغانستان په شمال ختیځ کې له بدخشان ولایت تیریږي او د واخان له درې په تیریدو سره به افغانستان له چین سره ونښلوي. د کارپانو په وینا د افغانستان د شاوخوا هیوادونو نښلیدل به له دغه هیواد نه پرته سخت او ډیر لګښت لرونکي وي او حکومت باید د زیاتې ګټې لپاره له دغه موقعیت نه په سمه توګه ګټه واخلي او د وریښمو د لار امنیت ټینګ کړي. د اوبو او انرژي وزارت د توتاب پروژې له پلي کېدو څخه چې له منځنۍ آسیا زر میګاوټه برېښنا د افغانستان له لارې سویلي آسیا ته لېږدوي خبر ورکوي. د یاد وزارت چارواکي زیاتوي د دې پروژې د پلي کېدو لپاره چمتووالی نیول شوی دی او ټاکل شوی ده په دې اړه د ترکمنستان، ازبکستان، تاجکستان او پاکستان له چارواکو سره خبرې وشي. د اوبو او انرژي وزارت چارواکي زیاتوي د دې لوی اقتصادي پروژې څخه به افغانستان د برېښنا په اخیستو سربیره د ترانزیت له پلوه هم د پام وړ عاید ترلاسه کړي. د اوبو او برېښنا وزارت چارواکي د سیمې په 5 ولایتونو کې د توتاب پروژې عملي کېدل په دې پروژه کې د شاملو هیوادونو لپاره مهم بولي او وایي چې د دې پروژې له مخې به د ترکمنستان، ازبکستان او تاجکستان څخه باندې زر میګاواټه برېښنا د افغانستان له لارې د سویلي آسیا هیوادونو ته ورسیږي. د اوبو او برېښنا وزارت چارواکي وایي چې د دې پروژې په عملي کېدو سره به هیواد ته په ارزانه بیه د برېښنا پر رسېدو سربیره افغانستان په کال کې د ترانزیت له پلوه ډېرې پیسې ترلاسه کړي. در کل ببینید موقعیت افغانستان یک موقعیت بسیار استراتژیک هست که ما در واقع میتونیم نقطه اتصال چه در بخش انرژی و حتی چه در بخش ترانزیت و ترانسپورتیشن ما میتونیم یک نقطه اتصال باشه و همین موقعیت استراتژیک میتونه که برای افغانستان منفعت بسیار زیادی داشته باشه. کشورهایی که تولید کننده انرژی هستند در شمال افغانستان بالاخره باید برق خود بفروشند و مناسب ترین مسیر مسیر افغانستان هست. اخوا د برېښنا شرکت چارواکي وایي چې په افغانستان کې د لویو اقتصادي پروژو د عملي کېدو پر وړاندې یوه لویه ستونزه د امنیت نشتوالی دی. گاهی از این که این پروژه اگر برقش به شکل مجموعی جمع شود و از افغانستان عبور کنه یک پروژه بسیار خوب است برای افغانستان صرف به خاطر ترانزیت انرژی، اما در اینجا هنوز پیشرفت‌های قابل ملاحظه صورت نگرفته. دیگه چیزی که نظر به نظر ما لازم است یک اجماع بین می کشورها ضرورت است که می کشورها با هم بشینن و یک میکانیزم برای جور کنن. افغانستان بهترین دهلیز است برای عبور
انرژی کشورهای آسیای میانه به کشورهای آسیای مرکزی به آسیای جنوبی. د توتاب پروژه د عملی کېدو لګښت 990 میلیون ډالر اټکل شوی دی چې په دې پروژه کې د شاملو هیوادونو لکه افغانستان، ترکمنستان، تاجکستان او ازبکستان لخوا ورکول کېږي. به همکار خلاص وسم په مخړې څو سپورتي خبرونه ته د افغانستان د فوټبال ملي لوبډله د روسیې د 2013 میلادي کال د نړیوال جام په مقدماتي سیالیو کې سبا مازیګر د جاپان د پیاوړي لوبډلې پر وړاندې د لوبي ډګر ته وځي. جاپان د آسیا یو پیاوړي لوبډله ده او د 1998 میلادي کال له نړیوال جام راهیسې د نړیوال جام په ټولو سیالیو کې ګډون کوي. اخوا د افغانستان ملي لوبډله چې د لومړي ځل لپاره د نړیوال جام په مقدماتي سیالیو کې ګډون کوي د کمبودیا پر وړاندې بریا خپله کړې او د سوریې پر وړاندې ماته منلې ده. د دې لوبې د خبري پوښښ لپاره د جاپان د شلو رسنیو څخه باندې اویا خبریالان او د افغانستان یوه رسنۍ ایران ته تللې ده. بلخوا د دې لوبې د لیدو ټکټ شاوخوا $40 دی او د ایران د فوټبال فدراسیون د ټکټونو د پلورلو لپاره څلور ځایونه په پام کې نیولي دي. ایران د فوټبال فدراسیون د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي دي چې هر افغان ننداره کوونکی چې آزادي لوبغالي ته د دې لوبې د لیدو لپاره راځي باید پاسپورت او یا د استوګنې کارت ولري. په شپرغان ښار کې د انجونو لومړی سپورتي ټولنه جوړه شوه. په دې سپورتي ټولنه کې اوس مهال څلوېښت انجونې سپورت کوي. د دې سپورتي ټولنې د جوړېدو موخه په شپرغان کې د انجونو لپاره د سپورت د لارو هوارول او د انجونو د سپورت پرمختګ بلل شوې ده. د انجونو لومړنۍ سپورتي ټولنه ده چې د جوزجان ولایت په شپرغان ښار کې پرانستل کېږي. په دې ټولنه کې څلوېښت انجونې د پینګ پانګ، فوټبال، منډې او بایسکل چلونې په برخو کې فعالیت لري او په پام کې ده چې دغه شمیر په بیلابیلو سپورتي برخو کې څلور سو لوبغاړو ته ورسیږي. امیدوار به ای هستم که در آینده های نزدیک نه چندان دور ما بتانیم که همی چلتن از بانوان ما را به 400 تن و بالاتر از او انکشاف بدهیم. څلور کاله وړاندې هم په شبرغان ښار کې د شلو لوبغاړو په مرسته د انجونو یو لوبغالی جوړ شوی و، خو ویل کېږي چې د مناسب ځای د نشتوالي له امله یې سم فعالیت ونه شوای کړای او بالاخره وتړل شو. او په کابل کې د هیواد د نښې ویشتونکي د لوبډلې د غوراوي سیالۍ پای ته ورسېدې. د دغو سیالیو په پای کې 340 غوړه نښه ویشتونکو د هیواد ملي لوبډلې ته لاره ومونده. دغه لوبې یوه اونۍ وړاندې پیل شوې وې. د بدني روزنې او سپورت مسلکي انسټیټیوټ د هیواد د نښې ویشترو د غوراوي سیالیو د وروستي پړاو کوربه دی. دا د غزنی، کابل، بامیان، وردګ، پروان او نورستان ولایتونو لوبغاړي دي چې د هیواد د نښې ویشتونکو د لوبډلې د غړیتوب د خپلولو لپاره د یو بل پر وړاندې سیالۍ کوي. موږ سره ډېر تکړه غشلاس شته دي، موږ سره دلته په دې ټیم کې او انشاءالله موږ کولی شو خارج هم لاړ شو، هلته دا هغه وکړو، لوبه وکړو. غشلوبه چې تر اوسه پورې د افغانستان په ډېرو ولایتو کې سنتي بڼه درلوده، موږ غواړو دا یو ستاندارد و یو سیستم ته برابر کو چې د المپیک د سیستم مطابق موږ د لوبې وکړو. ما خواهش مینیم ایسه که در ولایت امکانات باشه و در ولایت هم بتونیم که همین شهرت نگره داشته باشه. دغه سیالۍ د نویو لوبغاړو په ګډون د 150 مترو په واټنونو کې ترسره شوې چې یوه اونۍ یې دوام درلود. دغه لوبې په داسې حال کې ترسره کیږي چې دوه اونۍ وړاندې د نښې ویشتنې فدراسیون د المپیک د ملي کمیټې په اډانه کې رامنځته شو. له همدې سپورتي خبرونو سره زموږ د نن شپې خبري ساعت هم پای ته رسیږي. ستاسې له پاملرنې مننه. تر بیا مو په لویه بخښونکي خدای سپارم.